محمد خان اڅکزی وایي چې زه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر یم. سلامونه ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمد خان اڅکزی وایي د پاکستان ماتول نه غواړي، خو که د پاکستان لخوا په افغانستان کې مداخله کېده دوی به یې مخه ونیسي. اڅکزي په افغانستان کې د نجونو پر زده کړو د طالبانو بندیز ته په اشاره ویلي چې لا زده کړو نور مسایل په لومړیتوب کې دي. دغه پاکستانی پښتون سیاستوال په کوټه ښار کې د پښتنو په یوه جرګه کې د خپلې وینا پر مهال وویل چې د پاکستان ماتول نه غواړي، خو که د پاکستان له لوري په افغانستان کې لاسوهنه کېده مخنیوی یې کوي. نوموړي زیاته کړه موږ د پاکستان ماتول نه غواړو، که د پاکستان لخوا په افغانستان کې مداخله کېده او موږ که زور درلودو موږ دا لاسونه نیسو، پر افغانستان به څوک کاڼي نه وروي. اڅکزی وایي د دوی ګوند په افغانستان کې د هغه چا ملاتړ کوي چې په واک کې وي. نوموړي د جرګې ته وویل زه اوس هم وایم چې زه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر یم. هر څوک چې د افغانستان په اړه خبرې کوي له ما سره دې وکړي. زه د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر یم چې افغانستان کې هر څوک هلته ناست دي. چې کوم سړی د افغانستان د ارضي تامیمیت لپاره جنډه پورته کوي، چې کوم سړی د افغانستان د ازادۍ لپاره جنډه پورته کوي، بل څوک یې که ملګرتیا کوي او که نه، خو پښتونخوا ملي عوامي ګوند پارټۍ به یې خامخا ملګری وي. اڅکزي د نجونو پر زده کړو د اسلامي امارت بندیز په اړه وویل چې له زده کړو څخه په افغانستان کې نور مسایل لومړیتوب لري. محمد خان اڅکزي له افغان کډوالو سره د پاکستان د حکومت چلند ته په اشاره وایي چې دغه هیواد د هغو افغان کډوالو ته شناختي کارډونه ورکړي چې په دغه هیواد کې زیږېدلي وي. نوموړي وویل چې افغانان یې په یو نوم او بل نوم جنګ ته وهڅول او اوس په دغه هیواد کې 2 لکه داسې افغانان دي چې دلته پیدا شوي دي، دلته لویان شوي دي او زده کړې هم په پاکستان کې کړي دي. دا جرګه دا غوښتنه کوي چې اوس د پاکستان دغه افغانانو ته شناختي کارډونه ورکړي او که یې نه ورکوي موږ نړیوالو محکمو ته ورځو. نوموړي په خپلو څرګندونو کې وویل چې د افغانستان له ازادۍ سره د پاکستان د پښتنو ازادي هم تړلې ده. محمد خان اڅکزي یو ځل بیا په تکرار سره وویل چې پاکستان نه اسلامي دی او نه هم جمهوري دی. اڅکزي لا د وړاندې هم په خپلو څرګندونو کې ویلي و چې نوموړی د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر دی. دغه پښتون پاکستانی سیاستوال د تیر حکومت پر مهال له افغان سیاسیونو سره ښې اړیکې درلودې، خو اوس هم د اسلامي امارت په ننګ ولاړ دی.